د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشئ، کتاب مو راواخلئ. دا د کتاب مخ دی، دغه یو انځور یا رسم ګورئ چې یو هلک ټی وي ته ناست دی. د کتاب شاته ګوره، یو چرګ او یو پیشو هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. ټی د نن لوست یا سبق دی. دا ټی ده، دا درې سرغشي چې ورسره دی. دا راښیي چې ټی له ښی لور څخه کیڼ لور ته لیکل کیږي. ګورئ، دا تر څنګ یې په ټکو ټکو ټی لیکل شوې. پام خو مو دی چې په سر کې یې د سره رنګ ټکی ایښودل شوی. دا د دې لپاره چې د ټی لیکل له دغه ځایه څخه پایل یا شروع کیږي. شاباس، د ټی پایل له همدغه ځایه څخه وکړئ. ټی د ټی شکل او د ټی نوم دی وپیژنده. اوس د ټی په غږ خبرې کوو. د ټی غږ څه دی؟ ټا. د ټی غږ دی ټا. ګوره، ټا د ټاپې د کلمې په سر کې د لیکل شوې ټی غږ دی. لکه ټا پا، ته ووایه ټا ټا پا. شاباس، بیا ووایه ټا ټا پا. آفرین. ښه، ته اوس داسې نومونه ووایه چې د ټی توری په سر کې راشي. ټا ټوکری، ټا ټوټه. ګورئ، دا رنګه ټاپه وینئ؟ لاسته یې زیړ بخون دی. دغه برخه یې هم تور بخون زرغون رنګ لري. ګورئ، دا پټه یې هم تور بخون زرغون رنګ لري. تر لاندې سور بخوان او زیړ رنګ لري، او بیا له دې څخه لاندې په آخره کې تور بخوان زرغون رنګ لري. دا رنګونه ښه په یاد کړئ چې بیا به د همدې رنګونو له مخې دغه ټاپه رنګوو. له دې تور بخوان ټکی یې پیل کوو. لاستې ته یې رنګ ورکوو. او بیا د لاستې څخه لاندې خړ رنګ ورکوو. همداشان زرغونه رنګه را اخلو او د ټاپې لاندې ځای ته هم رنګ ورکوو. شاباس، ښه پام ورته وکړئ، په همدغه رنګ به یې رنګوو. دا یې ځکه رسمه کړې چې د ټاپې په کلمه کې یو ځل د ټی توری راغلی. دلته د ټاپې په کلمه کې یو ځل د ټی توری الف سره ګډ راغلی دی. ګورئ، دلته هم ټاپه لیکل شوې، خو فرق یې دا دی چې دلته ټول توري منځخالی راغلي دي. راځئ چې رنګ یې کړو چې د ټاپې لیکل مو ښه یاد شي.
ډیر ښه، ټاپه دغه سې لیکل کیږي. اوس راځو اولنی کتار ته چې په ښی خوا کې یې لومړنی ټې په شنه رنګ لیکل شوې او تر څنګ یې څو ځله د ټې منځ خالي توری لیکل شوی دی. خو ګورئ، د هرې منځ خالي ټې په سر کې سورټکی ایښودل شوی دی. دا د دې لپاره دی چې دا هر یوه منځ خالي ټې لیکل له دغه سرټکي څخه پیل یا شروع کیږي. ډیر ښه، ټې دغه شان لیکل کیږي. د ټې لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټې دغه شان لیکل کیږي. ګورئ، دا د ټاپې کتار دی. دلته څو ځایه منځ خالي د ټاپې کلمه لیکل شوې. د ټاپې په هره کلمه کې سورټکی راغلی دی. د ټې په سر کې، د پې په سر کې. اوس د ټاپې د هر یوه منځ خالي کلمه رنګوو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. ډیر ښه، د ټاپې لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. اوس راځو شنه چوکاټ ته. ګورئ، دلته دوه کتاره په سپین رنګ د ټې توري لیکل شوي دي. راځئ چې د ټې د هر یوې سپینې کلمې پر سر ټې ولیکو. ډیر ښه، ټې دغه شان لیکل کیږي. د ټې لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټې دغه شان لیکل کیږي. ګورئ، دلته په دواو کتارونو کې په سپین رنګ د ټاپې کلمه لیکل شوې ده. راځئ چې د ټاپې د هر یوې سپینې کلمې پر سر ټاپه ولیکو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. ډیر ښه، ټاپه لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. ګورئ، دلته په ښی خوا کې د ټې کتار دی او په کیڼه خوا کې د ټاپې د کلمو کتار دی. دا یوه ټې توره ده، دا نورې ټولې خړې دي. دا هر یوه ټې رنګوو چې د ټې لیکل مو ښه په ذهن کې کینی. ډیر ښه، ټې دغه شان لیکل کیږي.
د ټی لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټی دغه شان لیکل کیږي. ګورئ دلته په سر کې د ټاپې کلمه په تور رنګ لیکل شوې، معنا دا چې د ټاپې د هر یوه په خړ رنګ لیکل شوې کلمې په سر ولیکئ. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. د ټاپې لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. ګورئ دلته په ښي خوا کې څو ځله د ټې توری په ټکو ټکو لیکل شوی دی. راځئ چې دا د هر یوې ټې او دا د هر یوې د ټاپې د کلمې په سر لیکل زده کړو. ډیر ښه، ټی دغه شان لیکل کیږي. د ټی لیکل زده کوو. ټی دغه شان لیکل کیږي. ډیر ښه، ټی دغه شان لیکل کیږي. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. د ټاپې لیکل زده کوو. د ټاپې لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کیږي. اوس راځو لاندې خړبخون چوکاټ ته. ګورئ اوس د تمرین وخت دی. تمرین د یو کار بیا بیا کولو ته وایي. دا سره کرښه ګورئ چې په سر کې یې په تور رنګ ټی لیکل شوې ده. اوس په دې ټوله کرښه کې څو ځله د ټی توری لیکو چې د ټی لیکل مو ښه یاد شي. ډیر ښه، ټی دغه شان لیکل کیږي. د ټی لیکل زده کوو. ډیر ښه، ټی دغه شان لیکل کیږي. دا شته کرښه خو هم وینئ چې په سر کې یې په تور رنګ ټاپه لیکل شوې ده. راځئ چې اوس
په دې شنه کرخه کې څو ځله د ټاپې کلمه ولیکو چې د ټاپې لیکل مو هم ښه زده شي. ډېر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کېږي. د ټاپې لیکل زده کوو. ډېر ښه، ټاپه دغه شان لیکل کېږي. دې لوست کې مو څه زده کړل؟ د ټ توری چې نوم یې ټ او داسې لیکل کېږي. او د ټاپې کلمه چې داسې لیکل کېږي. لدی ویډیو سره لیکلار کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب ترلاسه لپاره پته ده LLS@leval.com/0039 د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.